ستا پوزه بهیږي. Your nose is running. Your nose is running. خوله دې ښه خلاصه کړه. Open your mouth wide. Open your mouth wide. ته خفه کېږې نه چې نوم راته واخلې. May I have your name? May I have your name? سترګې دې مه پټوه. Don't shut your eyes. Don't shut your eyes. ته دې خپل بخت په لغته مه وهه. Don't push your leg. Don't push your leg. ته د خپل عمر وینې یا ته د خپل عمر په اړه معلومات لرې. Do you look your age? Do you look your age? د دې څخه مطلب دا ده چې ته د خپل عمر په اړه معلومات راکولی شي او ځینې خلک دي او نه پوهېږي چې دې څخه دا مطلب اخلي چې ته د خپل عمر وینې. دې څخه مطلب دا نه ده. دې څخه مفهوم یا مقصد دا هغه ده چې تا د خپل عمر معلوم ده او لکه دې جملې ته چې پام وکړو keep your eyes open دا که خلک ترانسلیټ کوي پښتو ته دا بیا په دا رقم ته ترانسلیټ کوي چې سترګې دې خلاصې ساته. خو موږ دا مفهوم ته راخلو له دې جملې څخه چې ښه فکر کوه. خپل درس ته راځو. دا لوی خوله دې بنده که. Shut your big mouth. Shut your big mouth. کتابونه دې لرې کېږده. Put your books away. Put your books away. ښه فکر کوئ. Keep your eyes open. Keep your eyes open. زه د ستا عمر 2 چنده یم. I am twice your age. I am twice your age. زه ستاسو نصیحت ته اړتیا لرم. I need your advice. I need your advice. آیا ستاسو سپی خوړل کوي؟ Does your dog bite? Does your dog bite? خولۍ دې لرې که. Take off your cap. Take off your cap. لاسونه دې پر سر کېږده. Put your hands up. Put your hands up. دا ستاسو موټر سایکل ده. Is this your bike? Is this your bike? دا ژبه دې بنده کړه. Hold your tongue. Hold your tongue.